د سلو آیا پتا سو کی کم سوک بغیر د ویزه او خیا کر سخه قطر هوا ته تل غواړي کې غواړي نو تاسو لپاره ښه خبر لرم. خاغه د چنن د قطر هوا کورنۍ چارو وزارت اعلان وکړ چې کم سوک د جیسسی ملکونو ادبا او سیدون کې دي. جیسسی ملکونه لکه متحده عرب امارات، سعودي عربستان، عمان، کویت، بحرین او په خپله قطر کم څوک چې دغو هیوادونو ادبا او اوسیدونکي دي دوی کولی شي چې بغیر د خیا کارډ او ویزې څخه قطر هیواد ته سفر وکړي. دوستانو اوس وخت کې کم څوک چې قطر ته ځي نو هغې لپاره د ویزې پر ځای خیا کارډ ضرورت دی. نو خیا کارډ همدغه ویزه ده، خو کم څوک چې د دغو ملکونو ویزې ولري او یا ادبا دي دوی ته د دې کار ضرورت هم نشته. دوی کولی شي چې بغیر د دې څخه قطر هیواد ته سفر وکړي. ګورئ دوستانو، دلته مو خیالي ټول نه یادومه، مطلب ته په افغانستان کې ته نه یادومه، خو هغه څوک چې د دغو هیوادونو ویزې ولري، مطلب یو کس دی د متحده عرب اماراتو ویزه لري، که هغه دلته دی که هغه په افغانستان کې دی، کولی شي چې قطر هیواد ته سفر وکړي. خو ته د متحده عرب امارات یا سعودي عربستان یا عمان ویزه نه لري، نو ته نشې کولی چې قطر هیواد ته بغیر د خیا کارډ څخه دخول وکړې. دلته یادونه کوم چې خیا کارډ افغانانو لپاره تقریبا ډېرو کمو کسانو ته شوي دي، نور چاته د دې کارډ اپروول نه ورکوئ کېږي. حال دا چې تا سره به رسمي ټکټ هم درسره وي، خو بیا هم اپروول نه ورکوئ کېږي. نو هغه څوک چې دلته متحده عرب اماراتو کې اوسېږي، دوی کولی شي چې حواله لارې، مطلب په الوتکه کې کولی شي چې قطر هیواد ته لاړ شي، په بس کې هم کولی شي، او خپل موټر هم ځان سره بیولی شي. تاسو کې کم څوک غواړئ چې خپلو ملګرو سره یو ځای خپل موټر کې قطر هیواد ته لاړ شي، تاسو کولی شئ چې لاړ شئ. خو یو کار به کوئ، کله چې تاسو قطر هیواد ته د سفر پلان جوړوئ، نو خپل موټر به کم سے کم 2 ساعتونو مخکې د دوی په ویب سایټ کې رجسٹر کوئ، نور کولی شئ چې لاړ شئ. د دې لړۍ بندیدو تاریخ لا تر اوسه پورې نه دی واضح شوی چې دا به تر کومه پورې دوام لري. خو داسې ویل کېږي چې د ورلډ کپ تر پای پورې به دا لړۍ دوام لري، خو که هغې نه پس هم د جریان درلودو، مطلب کسانو بغیر د ویزې څخه کولی شول چې قطر هیواد ته لاړ شي، نو هغې لپاره به زه بیا تاسو ته وروسته معلومات درکړم. خو په الحال داسې ویل کېږي چې د لړۍ به تر ورلډ کپ اخره پورې دوام ولري. نو الله دې وکړي چې دا معلومات تاسو ته ګټور تمام شوي وي. د نورو داسې معلوماتو لپاره خپل ټایم ساتئ. مننه.